السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې ښه او روغ به یې. څنګه پوهیږئ په دې ویډیو کې موږ نن د پریزنت کنټینیوس ټنس لږ نور مثالونه وایو لږ واضح ډول باندې. په تیره ویډیو کې موږ د هغې مثال، د هغې سټرکچر او د هغې تعریف موږ کړی او مثالونه پکې ورکړي. نو اوس په دې ویډیو کې به لږ څو مثالونه نور هم وایو او یو ځل بیا تعریف وکړو چې هر هغه عمل چې په اوس وخت کې واقع کیږي یا د خبرو په دوران کې واقع کیږي هغه پریزنت کنټینیوس ټنس دی، یعنی حال جاری زمانه ده. که ته کینې، که ته پاسېږې، که ته ډوډۍ خورې، که ته چې ته ګرځېږې، که ته هر عمل کې په روان وخت کې هغه پریزنت کنټینیوس ټنس کې راځي. نو او هغې کې چې دی د ورب سره چې کله آی ان جي ولګېږي نو ته به پوه شې چې دا پریزنت کنټینیوس ټنس دی. راځئ مثالونو ته. He is watching a movie، یعنی په دې وخت کې دا ناست دی او فلم ګوري، یعنی جاري وخت کې دا لګید فلم ګوري. هی چې دی سبجیکټ دی، هی په ځای موږ شي لګولی شو، یا علي یا احمد یو نوم هم ذکر کولی شو. اس چې دی چې کله سینګولر راشي نو موږ به از ورسره لګو. او واچینګ چې دی مخکې مې څرنګه ویلي چې آی ان جي ولګي نو پوه شو چې پریزنت کنټینیوس ټنس دی. آی ان جي نه دا ظاهریږي. صحیح ده. نو هی په ځای شي یا احمد یا علي از واچینګ ا مووي، هغه چې دی فلم دی وخت کې ګوري. به موږ واړو دا منفي ته واړو دا جمله، نو موږ به وایو چې he is not watching a movie، هغه فلم نه ګوري. صحیح ده. نو اوس چې موږ دا غواړو سوالیه کو، نو دا is به چې د جملې سر ته راوړو. is he watching a movie، آیا هغه دی وخت کې یعنی فلم ګوري، آیا هغه فلم ګوري، او سوالیه نشان به موږ د جملې آخر ته ولګو. دا د درې حالته. اوس موږ راځو د آر سره جمله جوړه کو چې دوه نمونه راشي یا پلورل چوته وي. علي and فدا are speaking English، علي او فدا چې دی انګلیسي وایي. صحیح ده. دلته اوس دوه نمونه ذکر شول نو موږ آر ولګولو. سپیکینګ هماغه آی ان جي ولګېده نو دا اوس جاري وخت ښیي، اوس د وخت لګېد هغوی انګلیسي وایي. اوس غواړو موږ دا منفي ته واړو. نو علي and فدا are not speaking English، علي او فدا انګلیسي نه وایي. که غواړئ چې دا سوالیه کوي، چا نه پوښتنه کوئ، نو بیا به د آر چې دی د جملې سر ته راوړئ او سوالیه نشان به د جملې اخر ته وړئ. Are Ali and فدا speaking English، آیا علي او فدا چې دی انګلیسي وایي؟ دا موږ یو پوښتنه وکړله. صحیح ده. بل مثال، I am walking in the park، زه په پارک کې ګرځېږم یا قدم وهم. صحیح ده. دا اوس موږ منفي ته واړو. I am not walking in the park، زه په پارک کې نه ګرځېږم. کله که غواړئ سوالیه کوي، am I walking in the park، آیا زه په پارک کې ګرځېږم، سوالیه نشان به ورسره ولګوئ. دا څو جملې. نو اوس غواړم تاسو لږ نور څو مثالونه درکړم او تاسو په خپله منفي او سوالیه ته واړوئ. زارا is going to school، زارا is going to school، زارا مکتب ته روانه ده. احمد is eating pizza، احمد is eating pizza، احمد چې دی پیزا خوري. نو تاسو د دوه جملې تبدیلی کوي د منفي ته او هم سوالیه ته. دا د نن ورځې لږ ډېر درس واضح کولو. امید کوم چې تاسو سره به لږ ډېر کومک کړی وي. خدای په امان، تر بل ویډیو پورې.